السلام علیکم ګران دوستانو، نن به زه تاسو ته د افغانستان او د سکاټلند سیریز په هکله باندې یو نوی خبر درکړم. ځکه ډېر داسې مینهوال ما نه دغه څو ورځې راهیسې ته پوښتنه کوي چې موږ ته ووایه، آیا د افغانستان او د سکاټلند څه کوم 250 اوریزې لوبې دي؟ دغه به په تلویزیون باندې نشر کیږي یا د دغې لایف سټریمنګ موږ کتلی شو او که نسو کتلی؟ د دغه سیریز په هکله به زه تاسو ته په دغه ویډیو کې یو نوی خبر درکړم. نو دوستانو، تاسو دغه ویډیو اخره پورې وګورئ، او که چېرته تاسو دغه ویډیو خوښیږي نو حتماً یې در سره لایک او خپلو دوستانو سره شریکه کړئ. نو دوستانو، اول خو به زه تاسو ته ووایم چې افغانستان کرکټ بورډ نه دا خبر راغلی ده چې دغه سیریز چې کوم موږ سکاټلند سره ترسره کوو، دغه د سکاټلند ذمهداري ده چې دغه لوبې لایو نشر کړي. ځکه دغه لوبې په سکاټلند کې ترسره کیږي، موږ هلته میلمانه یو او سکاټلند دې دغه هوسټنګ کوي. یعنی سکاټلند باندې دا سکاټلند خوښه ده چې دغه لوبې لایو نشر کړي او که د دغې لایو سټریمنګ ښودل کیږي. خو دوستانو، زه به تاسو ته ووایم چې ما تاسو ته یو څو ورځې مخکې یوه ویډیو ښودلې وله چې ما تاسو ته ویلي ول چې دغه لوبې ډېر مشکله ده چې په کوم چینل باندې نشر سی. ځکه په دغه چینل باندې چې دغه لوبې لایو نشر کیږي، په دغه باندې ډېر زیات مصرف لګیږي، ډېرې زیاتې پیسې پرې لګیږي. نو سکاټلند دومره پیسې مصرف کول نه غواړي. نو زه به تاسو ته یو ښه خبر درکړم چې تاسو کولی شئ دغه لوبې لایو وګورئ، هغه هم په یوټیوب کې. ځکه ډېر زیات چانسز دی، سکاټلند کرکټ بورډ هم دغه اعلان کړی ده چې موږ به دغه لوبې لایو سټریمنګ ښودو خپل مینهوالو ته چې یوټیوب کې تاسو کتلی شئ. نو دوستانو، تاسو به لاړ شئ یوټیوب سرچ کې، به ولیکئ افغانستان ورسز سکاټلند لایو میچ، چې کومه ورځ باندې دغه لوبه شروع وي هغه وخت کې تاسو سرچ کې ولیکئ افغانستان ورسز سکاټلند لایو میچ. نو تاسو ته به دغه لوبه لایو راشي، او بیا تاسو کولی شئ چې د دغې لوبې لایو سټریمنګ وکتلی شئ. ځکه لایو سټریمنګ هغې ته وایي چې یو څو کیمرې لګېدلې، حالانکه تلویزیون غوندې ښه نه وي خو بیا هم لږ ګزاره هاري. ځکه یو څو کیمرې لګېدلې هلته ښودلې، نو هماغه باندې تاسو دغه لوبه لایو کتلی شئ. او دې نه علاوه به زه تاسو ته ووایم چې کرکټ سکاټلند تاسو سرچ کې ولیکئ، هلته به یو یوټیوب چینل راشي، نو هغه هم در سره سبسکرایب کړئ، کېدای شي په دغه باندې دغه لوبې لایو نشر شي. امید لرم دوستانو چې تاسو به دغه خبر ډېر خوښ سوئ. دوستانو، که تاسو دغه خبر خوښ سوئ او تاسو همدغسې د کرکټ په هکله باندې نوي خبرونه ځان خبره ورغواړئ، نو دغه کرکټ افغانستان یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کولی شئ. لاندې په سور خط باندې سبسکرایب لیکل سوی ده، په دغه باندې کلک کړئ. دې سره څنګ یو بل آیکن ده، په هغه باندې مطمئن کلک کړئ. او نور دې خپل ځان ډېر خیال کوئ. الله Come on.